که ټول مسلمانان په یو قرآن او په یو حدیث باور لري نو بیا ولې څلور مذهبونه شتون لري او دوی ولې اختلاف لري؟ څلورو امامانو فرمایلی دي که تاسو زما کومه فتوا یا فیصله داسې وموندله چې د الله او د رسول یا د قرآن او حدیث خلاف وه نو زما هغه فتوا په دیوال ولئ. خو د ټولو څلورو سترو عالمانو او امامانو هیڅکله دې دپاره کار نه دی کړی چې مسلمان امت کې تفریقه او ډلهبازي راولي. بل پوښتنه د پاکستان له لاهور څخه عبدالکریم کړې ده. که ټول مسلمانان په یو قرآن او په یو حدیث باور لري نو بیا ولې څلور مذهبونه شتون لري او دوی ولې اختلاف لري؟ دا یو ډېره مهمه او ډېره حساس پوښتنه ده. اصل پوښتنه دا ده چې که مسلمانان په یو قرآن او یو حدیث یقین لري نو بیا د څلور مذهبونه ولې دي او اختلاف یې په څه کې دی؟ زه موافق یم چې تر هغې ځایه چې خبره د اهل سنت او جماعت ده چې دا د مسلمانانو لویه برخه ده. موږ ټول په یو قرآن ایمان لرو او په یو ډول احادیث باور لرو. موږ باور لرو چې له قرآن وروسته بخاري شریف تر ټولو مهم کتاب دی، بیا صحیح مسلم دی او بیا تاسو د صحیح سته د شپږ معتبر کتابونو د نورو کتابونو پیروي کوئ او د قرآن کریم او صحیح سته په اړه زموږ ترمنځ متفقه پریکړه او اجماع شتون لري. له قرآن وروسته لومړی نمبر بخاري دی، بیا مسلم او بیا د حدیثو نور څلور کتابونه. د دې پوښتنې په اړه چې ولې څلور مذهبونه شتون لري او ولې اختلاف لري تر هغه ځای چې د دې څلور مشهور مذهبونو خبره ده چې نن یې موږ لرو او موږ د څلور امامانو پیروي کوو، دا مذهبونه زیاتره په دوی پورې تړلي دي. زه له دې ټولو څلورو امامانو سره مینه لرم او د ټولو احترام کوم او زه واقعا د دوی ټولو لپاره دعا کوم الله دې پر دوی رحم وکړي او الله دې دې ټولو د جنت کې ځای ورکړي. اجازه راکړئ لومړی دا خبره درته سمه کړمه چې دا څلور مذهبونه د دې لپاره راغلي چې دوی مسلمان امت لپاره اسلام په تفصیل سره بیان کړی. زه باید درته ووایم چې دوی تل اختلاف نه لري بلکې ډېر کم اختلافات لري. له 90 څخه تر 95% پورې دا څلور واړه مذهبونه یو شان دي. دوی ښایي په ځینو مسایلو کې اختلاف لري چې شاید واړه مسایل وي، خو تر هغه ځای چې د لوی مسایلو خبره ده لکه لمونځ، موږ باید 15 وخته مونځ وکړو، د زکات په اړه، د حج په اړه، دا څلور واړه مذهبونه سره یو دي. یوازې د لمانځه یا حج په جزئیات کې کوچنیو برخو کې ښایي چې دوی دلته او هلته لږ اختلاف لري، خو دا ډېر واړه اختلافات دي. نو اجازه راکړئ ووایم چې د دې څلورو مذهبونو 90 تر 95% خبرې یو شان دي. دوی ښایي په ډېرو کمو او وړو مسایلو کې اختلافات لري. د ټولو څلورو امامانو فرمایلی دي که تاسو زما کومه فتوا یا فیصله داسې وموندله چې د الله او د رسول یا د قرآن او حدیث خلاف وه نو زما هغه فتوا په دیوال ولئ، یعنې رد یې کړئ. نو دا څلور واړه امامان ستر علما وو او د دې لپاره راغلي چې موږ ته دین تشریح کړي. دا چې ولې اختلافات لري که موږ د یو قرآن او حدیث پیروي کوو دا یو ډېره مهمه پوښتنه ده او دې پوښتنې زه ډېرو کلونو لپاره تشویش کې اچولی وم. الحمدلله الله په ما فضل کړی چې د څلور واړو مذهبونو له ډېرو علماو سره مې لیدل او له ډېرو کلونو راهیسې مې ورسره ناسته پاسته درلودله. ما له دوی سره وخت تېر کړی او همدا پوښتنه مې ترې کړې چې دوی ولې اختلافات لري. ځینو داسې ځوابونه راکړل چې لږ قانع کوونکي وو او ځینو نور بیا زیات، خو عامو خلکو ته هیڅ داسې ځواب نه وي چې قانع یې کړي. او الحمدلله د دې څلور مذهبونو د عالمانو سره له لیدلو وروسته د اسلام په اړه زما نظر او د اختلافاتو په اړه زما معلومات نور هم ډېر زیات شو. الحمدلله الله تعالی په قرآن کریم سورت آل عمران چې 3 نمبر سورت 103 نمبر آیت کې واضح ډول فرمایلی دي د الله پر اساس کلک منګولې ولګوئ او مو ویشل کیږئ. موږ مسلمانان باید د الله تعالی پر اساس منګولې ووهو چې هغه سپیشلی قرآن او صحیح حدیث دي او زموږ اجماع هم پشتون لري. ټول د اهل سنت والجماعت مسلمانان په قرآن او حدیث باور لري. نو بیا اختلافات ولې دي؟ د یو عام سړي د پوهې دپاره زه به تاسو ته ځینې مثالونه درکړم ځکه زه باور لرم چې خلک په هغه مثالونو ښه پوهېږي چې دوی ته نږدې وي. زه غواړم له هغه کسانو سره چې په انګلیسي کې پوهېږي یو ساده پوښتنه وکړم. د رنګ کلمې سپیلنګ څه دی؟ آیا اټکل کولی شئ؟ ځواب راکړئ. کلر دی. سپیلنګ څه دی؟ تاسو کولی شئ په فیسبوک یا په یوټیوب کې ځواب راکړئ. د کلر سپیلنګ څه دی؟ کلر ماته هیڅ جواب نه راځي. تاسو کولی شئ ماته فیسبوک یا یوټیوب کې ځواب راکړئ چې کلر سپیلنګ څه دی؟ کوم یو سم دی؟ COLOR او ځینې به وایي چې COLOUR. یو څوک چې په انګلیسي پوهېږي هغه به درته وایي لومړی سپیلنګ د برطانویانو سپیلنګ دی. COLOUR دا برطانوي انګلیش دی د رنګ د لفظ دپاره.
او COLOR دا امریکایي انګلیش دی د کلر د پاره د رنگ د پاره. زه اوس پوښتنه کوم کوم یو صحیح دی؟ او اوس بیا تاسو هر یو مختلف نظر لرئ. بعضې به وایي COLOUR دغه صحیح دی چې هغه یو برطانوي، بعضې خلک به وایي چې COLOR صحیح دی چې هغه امریکني، او بعضې به وایي چې نه دواړه صحیح دي. خو حتی که هغوی په دوی اختلاف هم لري، تاسو به هیڅکله ونه ګورئ چې هغوی په دې موضوع کې جنګ کړی وي. زه یو هندی یم، په موږ برطانویانو حکومت کړی، نو ټول هغه خلک چې برطانویانو په حکومت کړی هغوی به برطانوي انګلیش خوښوي او هغوی به د کلر دپاره COLOUR وایي، او امریکایان به وایي چې COLOR. موږ دواړو سره متوافق یو. برطانویان به COLOUR وایي، مګر که څوک وایي چې COLOR بالکل صحیح ده، موږ ورسره متفق یو. بالکل همدغه شانتې امریکایان دي، دوی به وایي COLOR، لیکن هغوی متفق دي، هغوی یقین لري چې دغه زموږ سپیلنګ صحیح دی، مګر د برطانویانو COLOUR هغه هم صحیح دی. موږ پوهیږو چې دا دواړه په خپلو ځینو کې سم دي. همدا ډول دا مذهبونه یا فکري مکتبونه چې موږ یې لرو په حقیقت کې په لسګونو او په سلګونو امامان او علما تیر شوي دي. دا څلور واړه، امام ابو حنیفه، امام مالک، امام شافعي او امام احمد بن حنبل، الله دې پر دوی ټولو رحم وکړي، الله دې دوی ته ټولو د جنت الفردوس ورنصیب کړي. دوی ډیر مشهور شول، یا شاید د دوی شاګردان چې کومو هغوی دومره مشهور کړل. نور ډیر امامان، ډیر شيوخ او ډیر علما هم وو، خو د دې څلورو امامانو درسونه او لارښوونې ډیر مشهورې شوې ځکه شاګردانو پرې ډیر کار وکړ. په همدې ډول موږ نن دا څلور لوی مذهبونه لرو، خو د ټولو څلورو سترو عالمانو او امامانو هیڅکله دې دپاره کار نه دی کړی چې مسلمان امت کې تفریقه او ډلهبازي راولي. هغوی یوازې خپل نظر او سوچ بیان کړی دی، ځکه که کومو خبرو په قرآن کې په واضح ډول راغلي وي نو هلته بیا هیڅ ستونزه او اختلاف نشته.